ما یو ځای کې لیکلی دی چې دلته چې چل کوي انسان انسانیت نه لري، هر څوک غرض لیونه کړي محبت نه لري، په خوله یو وي په زړه بل، او جومات ته راځي لاړ شي کعبې ته خو په زړه کې صداقت نه لري. دلته د خان هلته د دم هم د ملا ملګري، دا څنګه خلک دي؟ والله هیڅ حیثیت نه لري. او تنها ښه پوه دي خو بیا هم په دې ښه پوهه کا، تنها ښه پوه دي خو بیا هم په دې ښه پوهه کا، نوم اغستل هم ګناه ده چې غیرت نه لري.